In the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11 English book, Unit 2, Lesson 5, Part 2. You can open your book on page 27. د لوی څښتن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یې هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست ګران زده کوونکو. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د 11 ټولګي انګلیسي کتاب څخه دویم څپرکی 5م لوست او دویمه برخه ده. ګران زده کوونکو تاسو به د خپلو کتابونو 28مه پاڼه راواړوئ او راځئ چې د نن ورځې درس پیل کړو. My dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. ګران زده کوونکو مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو د تېرې ورځې درس ته یوه لنډه کتنه کوو. As you know, my dear students, in the previous lesson we have studied one section, writing. ګران زده کوونکو لکه څنګه تاسو پوهیږئ د تېرې ورځې لوست کوم یوه برخه ولوستله هغه هم د رایټینګ یا لیکلو برخه وه. رایټینګ لیکل. نو ګران زده کوونکو هلته په حمام کې کومې پیښې چې په غاړه مو یو متن ولوسته چې په حمام کې خلک له کومو پیښو سره مخامخ کیږي او هغه احتیاطي تدابیر چې تاسې باید په نظر کې ونیسئ هغه مو هم ولوستل. نو ګران زده کوونکو ځینې دا شو چې تاسې کله حمام ته ځئ هغه کوم پایپاک نه چې کار اخلئ هغه باید ډېر ښوی نه وي. نو حمام ګران زده کوونکو هلته کوم ساکټونه چې دي هغه باید مخصوص د حمام لپاره جوړ سوي وي چې برق مو ونه نیسي. په لاس مو چې کله لامده وي باید په لینو یې د برق ونه وهئ او دا ساکټونه مو باندې چې لامده لاس ونه وهئ. دغه څه ګران زده کوونکو چې په تېر درس کې مو ولوست. نو ګران زده کوونکو هلته مو کورنۍ دنده هم درلوده. هیله ده چې کورنۍ دنده مو ترسره کړې وي. آماده یې کړئ. د درس په وروستیو شیبو کې ګورم. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ. بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Dear students, let's start our today's lesson. You know, my dear students, in today's lesson we are going to study one section, writing. ګران زده کوونکو لکه څنګه چې پوهیږئ د نن ورځې په لوست کې یوه برخه لولو هغه هم د رایټینګ یا لیکلو برخه ده. نو ګران زده کوونکو په دې برخه کې به موږ هم رایټینګ یا لیکل ولولو. رایټینګ یا لیکل ګران زده کوونکو د انګلیسي له څلورو مهارتونو هغه پنځونکی یا تخلیقي مهارت دی. نو ګران زده کوونکو هغه څه چې تاسې په ذهن کې وي هغه کولی شئ چې په قلم په واسطه یې ولیکئ. نو هغه فکر مو خپل ولیکئ. نو ګران زده کوونکو دې لپاره مهم ټکي دي چې تاسې باید په مختلفو درسو کې دا ولولئ. هغه ټکي مراعات کړئ تر څو یوه لیکنه په سمه توګه ترسره کړئ. Dear students, let's start our today's lesson. ګران زده کوونکو راځئ چې نن ورځې درس پیل کړو. Before we start our today's lesson, pick up your pens, open your books and notebooks and write a key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. ګران زده کوونکو مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو قلم کتابچه کتاب چمتو کړئ او مهم ټکي درسره ولیکئ. کومه پوښتنه چې لرئ نو کولی شئ د درس په وروستیو شیبو کې وپوښتئ. رایټینګ د لیکلو برخه ده. Part A کې وایي ګران زده کوونکو read the text about safety in the kitchen. وایي دغه متن چې په پخلنځي کې د خوندیتوب لپاره دی یا په اړه دی نو دا ولولئ. It describes how to prevent accidents in the kitchen. وایي دا هغه څه توضیح کوي چې تاسې څنګه کولی شئ په پخلنځي کې له پیښو څخه مخنیوی وکړئ. نو ګران زده کوونکو راځو دغې برخې ته preventing accidents in the kitchen. له پیښو څخه مخنیوی په پخلنځي کې. کچن ګران زده کوونکو څه معنی ورکوي؟ پخلنځی. نو ګران زده کوونکو راځئ چې دا متن ولولو او زه به درته ترجمه کړم چې کومې پیښې دي په پخلنځي کې. The most common accidents in the kitchen are burns, electric shocks, cuts and guessing. نو په پخلنځي کې تر ټولو عامې پیښې لکه سوځېدنه، په جوش اوبو سوځېدل، برق نیونه، پرې کېدنه او ګاز نیونه دي. نو دغه ګرانې زده کوونکو هغه پیښې دي چې په پخلنځي کې رامنځته کیږي. یعنی زیات وخت کېدای شي انسان ځان وسوځوي. همداسې ګران زده کوونکو کېدای شي په جوش اوبو ځان وسوځوي، برق یې ونیسي، په یو څه باندې ځان پرې کړي او یا ګاز ونیسي. دغه پیښې چې په پخلنځي کې رامنځته کیږي.
نو ګران زده کوونکو راځو ادامې ته. There are several simple precautions which you can take to prevent accidents in the kitchen. څو احتیاطي ساده کړنې شته چې کولی شئ د پیښو د مخنیوي په خاطر دې په پخلنځي کې ترسره کړئ. نو ګران زده کوونکو دغه پیښې کومې دغه مهمې کړنې یا اقدامات کوم دي چې باید راځئ چې په ادامه کې ولولو. ښه ګران زده کوونکو راځئ چې ورشو دغه برخې ته. په همدغه برخه کې همدغه څه مو چې پاس ولوسه ولولو چې کوم هغه احتیاطي تدابیر دي. First, you should always make sure that the handles of pots and pans on the cooker are turned inwards. نو ګران زده کوونکو دلته وایي لومړی تل باید ډاډه شئ کوم دیګونه او تخمپزۍ چې پر ګازي تنور ایښودل شوي دي لاستي یې باید دننه خواته تاو شي. یعنې ګران زده کوونکو هدف دا دی چې د اور خواته یې لاس نه وي چې لاس مو پرې ونه سوځي. You should always keep the door of the cooker closed. تاسې باید تل دروازه بنده وساتئ. یعنې ګران زده کوونکو اوس هغه ګازي تنرونه دي چې هلته موږ دیګ پرې کوو کوکر. نو ګران زده کوونکو د دې هغه دروازه چې دا تل باید بنده کړئ تر څو لاس مو پرې ونه سوځي. نو ګران زده کوونکو ادامه کې وایي You should keep sharp utensil out of reach of young children. تاسې باید د پرې کېدونکو لوښي د کوچنیانو ماشومانو یا کوچنیو ماشومانو له لاسرسي نه لرې وساتئ. نو ګران زده کوونکو ادامه کې وایي In addition, you should always make sure that no gas is leaking from the cooker. نو سربیره پر دې تل باید ډاډه شئ چې ګاز لیک نه وي یا سوری نه وي. هدف یې ګران زده کوونکو دی ګاز ډبه ده. نو ګران زده کوونکو په دې برخه کې ویلو چې تاسې هغه وسایل چې پرې کېدونکي دي له ماشومانو نه یې لرې وساتئ چې لاس ور نه وړي او وګورئ چې دا د ګاز ډبه یا کوم پایپ چې له ګازه تنور ته راغلی دا لیک نه وي چې خدای نخواسته د کومې پیښې سره مخامخ نه سئ. نو په ادامه کې وایي ګران زده کوونکو There are some things which you should never do. ګران زده کوونکو وایي دلته ځینې کارونه دي چې باید تاسې هیڅکله ترسره نه کړئ. For example, you should never put too many appliances in one electrical outlet and you should never try to put out an oil fire with water. نو ګران زده کوونکو دلته وایي ځینې کارونه باید هیڅکله تاسې هغه ترسره نه کړئ. مثلا هیڅکله زیات برقي وسایل په برقي ساکته کې ونه نښلوئ او ګران زده کوونکو هیڅکله کوښښ ونه کړئ چې د غوړیو اور په اوبو باندې ووژنئ. نو ګران زده کوونکو کله چې تاسې یوه ساکته کې زیات برقي وسایل وصلوئ ساکته کې نو هغه د دې سبب ګرځي چې هغه ساکته باندې فشار راشي یا د شارټۍ لامل شي. نو دا کار باید هیڅکله ونه کړئ. او دویم برخه کې ګران زده کوونکو کوم غوړی چې اور اخیستی وي یا غوړو چې اور اخیستی وي یا تیلو چې اور اخیستی وي ګران زده کوونکو نو دغه اور تاسې هیڅکله په اوبو باندې مه وژنئ چې دا ګران زده کوونکو بیا مشکلات یا ستونزې پیدا کوي. نو ګران زده کوونکو په ادامه کې وایي You should never touch electrical appliances with wet hands. هیڅکله په لامدو لاسونو برقي وسایل یعنی لامده لاسونه په برقي وسایلو ونه وهئ. هیڅکله دا کار ترسره نه کړئ. Finally, you should never leave food cooking if you are not there. او په آخر کې هیڅکله خواړه د پخولو په وخت کې پرې نه ږدئ. یعنې کله چې تاسو ګران زده کوونکو خواړه پخوئ نو داسې نه چې خواړه دیګ مو هلته په ګاز ویښی وي یا په تنور ویښی او تاسې ترې لاړ شئ. نو دا کار هیڅکله باید ونه کړئ. نو ګران زده کوونکو دغه احتیاطي تدابیر وو چې یا پیښې وي چې ګران زده کوونکو چې موږ په څه کې ولوستل دغه پیښې په دې متن کې چې دغه پیښې په څه ډول دي څنګه رامنځته کیږي. نو ګران زده کوونکو په پخلنځي کې زیاتې پیښې دي لکه د سوځېدل دي پرې کېدل دي ګران زده کوونکو ګاز نیونه ده همداسې او دې لپاره هغه احتیاطي لارې راته وښودلې چې تاسې هیڅکله چې کله دیګ کوئ یا څه پخوئ نو دا باید
همداسې پخېدو په وخت کې پرې نږدئ. داسې نورې ګرانو زده کوونکو که کوم پایپ لیک وي باید هغه وګورئ، ډاډه شئ چې پایپ د ګاز لیک نه وي یا خپله ګاز ډبه لیک نه وي چې د سوځېدنې لامل نه شي، ګاز خوشې سوی نه وي. نو دغه ګرانو زده کوونکو ډېر موضوعات مو په دې کې ولوستل چې باید په پام کې ونیول شي. ښه ګران زده کوونکو، اوس د پوښتنو وخت دی. که اوس دې برخه کې کوم پوښتنه لرئ نو کیدای شي تاسې پوښتنه مو وکړئ چې ښه راځو ګران زده کوونکو پوښتنه شته. ښه رحیم جان ته پوښتنه دی، مهرباني. استاد دا پورتنی پاراګراف یو ځل بیا ووایه. ګران زده کوونکو، ستاسو ټولګیوال پوښتنه وکړه چې پورتنی پاراګراف یو ځل بیا ولوله. نو راځئ ګران زده کوونکو زه پاراګراف درته ولولم. You should never touch electrical appliances with wet hands. هیڅ کله په برقي وسایلو ته لاس مو چلمدوي برقي وسایلو ته یې مه وروړئ. Finally, you should never leave food cooking if you're not there. نو په آخر کې هیڅ کله خواړه د پخولو په وخت کې پرې نږدئ. نو کله چې خواړه پخېږي ګران زده کوونکو دا همداسې به تاسې نه پرېږدئ. نو ګران زده کوونکو دغه برخه مې درته ولوستله او ومې ژباړله. نو هیله ده چې تاسې مهم ټکي درسره لیکلي وي، یاداښت کړي وي او تاسې پوه شئ چې په پخلنځي کې کومې پیښې رامنځته کېږي او د هغه د مخنیوي لپاره باید موږ کوم کارونه یا څه چمتووالی ولرو. نو ګران زده کوونکو راځو د بي سیکشن ته. Dear students, in section B, write a list of rules for preventing accidents in the kitchen in your notebooks. وایي تاسې د پیښو د مخنیوي لپاره چې په پخلنځي کې رامنځته کېږي یو لیست ولیکئ. د قوانینو یو لیست یې ولیکئ چې کوم رول یا قوانین باید موږ په نظر کې ونیسو چې تو دغه پیښې رامنځته نه سي، او دا به تاسو په خپله کتابچه کې لیکئ. Use the bathroom list on your book page 26 as a model. نو ګران زده کوونکو، وایي تاسې هغه د حمام لیست یعنې د پیښو د حمام لیست چې په 25مه صفحه کې ده د خپل کتاب یا 25مه پاڼه کې د کتاب ده د نمونې په توګه یې کارولی شئ. Use titles, capital letters and numbers in the same way as they are used in your book. نو ګران زده کوونکو، تاسې هماسې ټایټل عنوان ورکړئ، په غټ توري باید مراعات کړئ کوم ځای کې لیکل کېږي، او همداسې شمېرې ورکړئ. ګران زده کوونکو، کوم چې هغه لاینونه چې لیکئ هماغه شمېرې ورکړئ لکه څه ډول چې ستاسو په کتاب کې راغلي. نو ګران زده کوونکو، تاسو به په دې برخه کې څه کوئ؟ یو لیست به چمتو کوئ. هغه لیست به په دې اړه وي چې څنګه موږ کولی شو په پخلنځي کې د دغو پیښو څخه مخنیوی وکړو. نو دغه لیست مو چې ترتیب کړ ګران زده کوونکو، ټول هغه قواعد چې په کتاب کې مو راغلي هغه باید په نظر کې ونیسئ. دا به ګران زده کوونکو تاسې خپله ترسره کوئ. Dear students, let's do a quick recap of our today's lesson. In today's lesson we have studied one section, writing. ګران زده کوونکو، راځو د نن ورځې درس راټولوو او لنډیز ته یې یوه لنډه کتنه کوو. نو ګران زده کوونکو، لکه څنګه تاسو پوهېږئ د نن ورځې د لوست کوم یوه برخه ولوستله، هغه هم د رایټینګ یا لیکلو برخه. یو متن مو ولوست چې څه ډول موږ کولی شو په پخلنځي کې له پیښو څخه مخنیوی وکړو. نو ګران زده کوونکو، هغه متن مو هیله ده چې تاسې ښه ولولئ او له دغو پیښو څخه په اسانه توګه مخنیوی وکړئ. Dear students, at the end of today's lesson you have homework. Your homework is so important. It must be done exactly and properly. ګران زده کوونکو، د نن ورځې درس په وروستیو شېبو کې کورنۍ دنده لرئ. کورنۍ دنده مو ډېره مهمه ده، باید په سمه توګه یې ترسره کړئ. Homework, open your notebooks and pick up your pens and write the homework for tomorrow. ګران زده کوونکو، قلم کتابچه راواخلئ، ولیکئ سبا ورځ لپاره کورنۍ دنده. Write the passage of page 27. تاسو به د 28مې پاڼې مقاله یا متن لیکئ. ګران زده کوونکو، دا مو چې ولیکه سبا چې راغلی بیا ټولګي ته کورنۍ دنده مو ګوره. ښه ګران زده کوونکو، دا د نن ورځې لوست. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. تر راتلونکي لوست هم په لاس د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.